ग्रानो को तुमको तुलु मलगोरोता मिने वालोता द मिनी द खुलुस डक सलामुना और नेकी पेरजुने उड़ान देखो मा उम्मीद लरमा चिता का मखाम बा जमुंग देर द खुशाले दाब जमुंग देर पमीना देर प खुशाले युबल सर तिरीगी علمنا غرك بنا سترجي دندي يا باسنا او تشبي وهنا علمنا غرك بنا سترجي دندي يا باسنا او تشبي وهنا مال بينز غوت دسروكا پدواڑلا سب دی کور راتو لوما یا علمنا غر کبینا سترگی دن دی اباسینا چپے وحینا واہ واہ نامو خدا دا تلو ٹلویزیون نا دیرو قدر منو لیدن کو آو دا مہمانیار دا خبرنمینوالو السلام علیکم خدای دا بکڑی چی روغ او رمټ ووسی او بیا هم د خپلو ټلویزیونو مخې ته ناست ووسی او د مهمان یار اوسنۍ خپرونه تر پایه پورې زموږ سره تعقیب کړئ. دا ځل موږ تاسې د پښتو د تکړه ځوان د خوږ ژبې او د وتلي سندرغاړي د سرفراز خان مېلمانه یو. په پیل کې خپل لخوا ستاسو لخوا او د نعمت لخوا خپل د مینې ډک سلامونه سرفراز خان ته وړاندې کوو. مهرباني تشکر. ستاسو ډېره ډېره مننه چې راغلی دورو ټایم مې وستو. ستاسو ډېره ډېره مننه. شکریا. ډېر خوشحاله شولو چې تاسو راغلاست کابل ته. مات په دې حواله یو شعر یاد شي وي د خیبر در د خیبر در خولار د تلو راتلو ده په کابل او پېښور کې افغان یو دی. تاسو هنر ته څنګه مخه کړه او ستاسو د ژوند لومړنۍ سندره کومه یوه وه؟ هنر تو خو زما د بچپن نه شوق و د موسیقۍ سره، بلکې زما والد سی په خپل وخت کې ډېر ښه هارمونیم پلیئر و، هارمونیم به یې وګوله او ډېر ښه سندرغاړی و. هغه وخت د خیال محمود صاحب د احمد خان هغه دور و. د هغې نه پسته زما په فیملي کې زما په کورنۍ کې زه دې فیلډ ته راغلمه. بیا لومبۍ سندره خو ماته اوس هم را یادېږي، ما د خیبر صاحب یو غزل په پی ټي وي باندې ویلې و، ژبه چې تا په بله واړوله خبره ما په بله واړوله. جب چتا پ بل واڑولا جب چتا پ بل واڑولا خبر ما پ بل واڑولا خبر ما پ بل واڑولا تا خدا نویل چیز تا تا سارم ما خو دنیا په بل واړولا ما خو دنیا په بل واړولا خبر ما په بل واړولا خبر ما په بل واړولا. سرفراز خان وروره، تاسو څه فکر کوئ چې ژوند به بې له سندرو څنګه وي؟ بې له سندرو ژوند خو بلا خل تېرئ، ډیره دنیا ده. زما په نظر زما په سوچ چې د موسیقۍ سره کوم خلک مینه لري، د سندرو سره مینه لري، نو هغه ډیر هوښیار خلک دي، هغه ډیر شعور لري، ډیره پوهه لري. ځکه موسیقي یوازې دا نه ده چې زه دې هارمونیم وګم یا رباب وګم، په دې کې یو ډیر لوی میسج دی، یو پیغام دی، د دې ژبې رهنمایي مونږ کو. بله. او ګران دوستانو، که سندرې که موسیقي په ژوند کې نه وای نو دا غږونه به څه په درد وړلی؟ خوند به نه وی د ژوند دوره، د ژوند به دوره خوند نه وی. Sandam dumine rahe
چا تاسو زیات موسیقي تشویق کړی یاست او یا داس خو بنو چې تاسو په خپل سر سندرې ویلې؟ د ټولو نه مخکې خو زه د خپل مشر ورور د هغه ډېر زیات شکریا ادا کوم چې هغه مالا سپورټ راکو میوزیکي زما سره بلا مرسته وکړه. په تیره تیره بیا زما ملګري نظر محمد زرو هغه زما میوزیک ډایرکټر هم دی بلکې ټول خلک یې پیژني. هغه زما سره په ګروپ کې ملګری دی صاحب ګل ماسان دغه خلکو خو زیات ما ته خپل ملګرو لکه ډېر زیات سپورټ راکړی دی موسیقۍ کې. زه هم چې یم د هنر سره ډېره زیاته مینه لرم له بده مرغه هېڅوک ما نه تشویقوي هم همدا دی چې همداسې پاتې شوی یم ځکه مې نه تشویقوي چې لږ څه غږ مې خراب دی. نه داسې ده ګرانه هغه خو ستاسو خراب نه دی خو د خوشحال بابا یو شعر دی وی هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه. دوه رقمه سندرغاړي دي چې سندرې وایي. ځینې سندرغاړي د زړه له سوي سندرې وایي او ځینې سندرغاړي دي چې د زړه د خوشحالیو نه سندرې وایي. تاسو د دې دوو له ډلې څخه کوم یو یاست؟ زه به ګرانه د دې یو مثال درله درکړم. زما په سوچ د هر سندرغاړي مثال به زه داسې درکړم لکه زه د خپل ځان مثال لرکوم. نو هر سندرغاړي ما ته ځان په شان ښکاري چې د شمې مثال دی مونږ رڼاګانې نورو خلکو ته ورکو او سوځېږو خپله بس مونږ دې هم پتنګان یو. مهرباني تاسو د سندرو شمیر به څومره وي؟ په دې خو به ما ته شمیرښته به په دې نه چې ما د فلم دپاره سندرې ویلي ما د ټلویژن دپاره ویلي دي مختلف ټلویژنونو دپاره ما د ریډیو دپاره سندرې ویلي دي ما کیسټونو کې بلا سندرې ویلي دي. نو سوري ما ته به شمیرښته نه یاده خیرانې زما یو کیسټ مارکیټ ته راغلی دی جانان خوږ دی نو دغه لاسټ کیسټ زما راغلی دی. زما په خیال چې زما مینهوالو به اورېدلي یا که نه یې اورېدلي پکار ده چې هغې روالي واوري. څه فکر کوئ آیا تاسو پښتانه سندرغاړي په خپلو سندرو کې زیات د جانان کلمه نه استفاده کوئ؟ داسې چې جانان خوږ دی واقع دی چې جانان خوږ وي که نه. نو دا خو عابد صاحب فیلسوفان عابد یو کلام لیکلی و هغه ما ریکارډ کړلو هغه په دغه رنګ یو چې هر چا ته پته ده چې ځان خوږ دی خو د خپل ځان هم جانان خوږ دی. نو دغه غزل ما ریکارډ کړو بیا د کیسټ ته دغه نوم ما کېښودو. په رښتیا هم چې جانان نه یې هېڅ دا ژوند لم پدر نه لګېږي. راته پیغور دا خپل زړګی بانکي راته پیغور دا خپل زړګی بانکي او جانان کرانغه زیاته بوکی وای جانان کرانغه زیاته بوکی. ګران سفرس خان تاسو تر اوسه په کوم ځایونو کې کنسرتونه درلودل؟ زه خو یو ای ته تلم بلازل او دوحه ته تلم ملیشیا ته تلم پاکستان کې اول پاکستان بدرته یاد کوم چې په پاکستان کې بلا ځایونه کراچی اسلام آباد لاهور دغه ټول ځایونه ما کتلي دي او په کابل ته راتګ باندې دا زما دویم ځل دی چې زه کابل ته راځم کانسرت دپاره راځم ټلویزیون دپاره راځم. واقعا چې مونږ ستاسو د لمر د ټلویزیون کانسرت ولیدی چې ډیر خوند ترې واخیستی او ډیر ټاپ کانسرت بې شکه دې مبارک دی تاسو ته. تاسو مبارک شي. مالا جانانا بللار نرازی زما مین ستا پکار نرازی مالا جانانا بللار نرازی زما مین ستا پکار نرازی و مالا جانانا بللار نرازی مالا جانانا بللار نرازی.
اوغلي بنو اوخياري هم مني بدشتو گرزي خوب خار نرازي مالا جانانا بلالا ګران سرفراز خان تاسو د خپل د سندرو لپاره زیاتره شیرونه د کوم کوي ادا سی جی چې سما کم شاعران ملګری دي یا کوم سره کانټاکټ رابطه ده نو لکه زما ګران ملګری فلسوبان عبید زما ستر مشر خاغلی رحمت شاه ساحل علی اکبر سیال اباسین صاحب داسې سلیم خان سلیم ترکستان افریده کوم لنډی کړی دی پکاری بیا پرما غو ګرځي درکما او سید جی بل ای ګران سرفراز ای زمونږ خو غیارا ای ګران سرفراز ای زمونږ خو غیارا کله تر از کله به مونږ درځماین پر الله ګران سرفراز خان تاسو څه فکر کوئ چې په سندره کې کمپوز څومره مهم دی بس اندر کی مین سیشت دے کنا اول شعر دے دے شعر انتخاب کو داغی نپس تا خط طرز دے خط کمپوز دے نو دا طولو نا لوی سیس پا کسما پا نظر چی دے کنا آغا کمپوز دے چی یو شعر ترا والا خوچ آغی تا خط طرز ملاو نشی آغا تا خط کمپوز ملاو نشی نو آغا زائی کی کی لکه زبا مثال دا سیدر کم چی تو یو کپڑے والے او چا آغا خط لر در تا جوڑی کی خط لر یو گنڈی کنا نو تا با غستو تا ضرور جوړ شي چیزی واچو ما او چې تیب خراب ټیلر لور کی نو هغه خ کپڑا به خو خراب بشي خو داسې سندرغاړې انستګرام دوستانو چې کمپوز نه ګوري بس شیر د ساس روي دم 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 پرالا اوس به که تاسو خو خو یو سندر به تاسو واورو که تاسو خپل کمپوز کړی وي داسې غاړه غټه خایو نن بیو سبب نیو داس غال غټ خایو نن بیو سبب نیو تات ګورو نو چنديو تات ګورو نو چنديو تات ګورو نو چنديو ستا په خیال خاطر کې نیو داسې غاړه غټه خایو نن به یو سبا بنایو والا جګر خونې دې کړم چې سبا به نه یو بهرحال واقعا ډېره ښکلې سندره وه ښاغلی سرفراز خان داسې هنرمندان هم شته ډېر کم پیدا کیږي چې نه یې هغه ټاپ ټاپ سندرغاړې مې چې ما لیدلې دي کله کله هنري غلا کوي تاسو څنګه داسې ده جی چې په هر څه کې یو کمپټیشن پکار دی کمپټیشن پکار دی چې هر سندرغاړي لا هر میوزک ډایرکټر لا دا پکار دی چې زه ښه کار وکړم لکه یو کمپټیشن پکار دی چې مطلب زه دنه ښه کار وکړم بلته دا پکار دی چې زه دنه ښه کار وکړم که د هر چا سندره وایاست وی وایاست خداغه نه خولی وایاس هر یو غم بدر نلر کم خوشاله بدر بسر کم زبدم رامین در کم چی دنیا بشی حیران زبدم رامین در کم چی دنیا بشی دومره به یې که به دومره یې د مینې ورکول دي چې څومره کې دومره یې دومره یې په مینه ورکول دي ګران هیوادوالو بیا هم ښه راغلاست د تلو د ټلویزیون له لارې مهمان یار خپرونې ته او نن به سربیره پر دې چې زمونږ هیوادوال دا خپرونه ګوري تاسو احساس کوم چې پشاوریان ما دي د ترزینو مخته ناز دي خبرونه تعقیبوي ځکه چې تاسو خو په پشاور کې هم زیات مینه ول لري
بالکل هغه زما رونه پښتانه رونه هلته کې بلا ډېر زیات دي ما ته هغې دغه مینه را کړې ده چې زه نن کابل کې ناست یم او د هغې په نظرونو کې چې زه نن دلته کې په کابل کې ناست یم او راغلی یم تاسو رابللی یم نو دا د هغې لویوالی دی د هغې مینه ده نو یو سلام دی پېښور ته هم وي ما خو خپل ژوند ګرانه داسې دی ما خو خپل ژوند چې دی هغه موسیقۍ ته وقف کړی دی میوزک ته هارمونیم پلی کوم سندرې وایم کتاب ګورم دغه زما ژوند دی دا زما لایف دی دغه رنګې تیریږي بس دغه ما خپل ژوند چې دی نو هغه میوزک ته موسیقۍ ته او پښتو ژبې ته پښتنو ته وقف کړی دی شی بنگڑی دی خر سوینا ود الو چه پرنگ سرا تا او خلق وین زی زید خور سر خرما وتاو سن ظلم بس کرم یپ جن کو پسند پیازو گٹاڑی نا سب خپلا آباسین سد تو فانو بولو نا یارے گم پچھو دائے بندے دردی گے آخر سے دیکھنا وہ پچھو دائے بندے دردی گے آخر سے دیکھنا تب سیخو وقت گی گی مائے مائے آخر سے دیکھنا تب سیخو وقت گی گی مائے آخر سے دیکھنا اگران اصرف راز خانه ستاسو کوم خواړه زیات خوخیږي زما خو زبر ته دا وي څه چې تیاری هغه د یاري زما خو کابلی پلو زیات خوخت دی دغه سیزونه میک سبزی دغه سیزونه مې زیات خوخت دی دغه خوخوم په کور کې بهرحال ما کې هغه نشته چې کور کې څه پخی څه شی بس زه خورم آیا ستاسو دال خوښ نه دی ما خو درته وویل چې صحیح هر چې څه تیاری وي هغه د یاري زما هر څه خوښي سرفراز خان وروره کوم رنګ مو زیات خوښیږي او زیاتره کوم رنګ جامې تاسو اغوندئ زما خو بلیک وایټ دغه زیات مې خوښیږي یعنی تور کلر او سپین دا مې زیات خوښیږي او دغه کپړې مې کوشش کوم دغه رنګ وي او دغه زما فطرت دی زما دغه خوښیږي او دا رنګونه ستاسو سره ښه ښایم ګرانه سرفراز خانه تاسو د نړۍ کوم هیواد ته مو زړه کیږي چې سفر وکړی او تاسو دغه هیواد نه خوند اخلئ زما داسې چې چېرته پښتانه زما دغه یو ارمان و هغه الله پوره کړو چې زه کابل ووینم کابل ته راشم او کابل کې زما کم مینوال دي کم پښتانه وروڼه دي د هغې سره زه کینم مرکې وکړم هغه ووینم د هغې د ژوند وګورم هغه ارمان خدای پاک زما پوره کړو زما دغه خواهش دی چې پښتانه چېرته کیږي او هغه د موسیقۍ سره مینه لري الله دوی کی داسې نو په کوم ځای کې چې زما ضرورت راځي زما ژوند زما سندرې زما آواز هغې دپاره به انشاءالله حاضر وي زه به هلته کې ځان رسوم ډیره مننه کوم ګران دوستانو د سرفراز خان د پښتو تکړه ځوان
وتلی او د خوږ ژبي سندرغاړي څخه چې نن زمونږ په خبرونه کې ملما شو او بس د ته خوشحالي غواړو او دعا کوو چې نور هم په مخ لاړ شي او سندری ټول هیوادونو ته ورسیږي غږ ټول هیوادونو ته ورسیږي مهرباني شکریا تاسو ډیره مهرباني زمونږ د کیمرامن سره ډیره مهرباني چې په دې یخنه کې ټایم ویستو تاسو راغلي ډیره ډیره مننه ډیره شکریا واچولا سنا پما باندے بلکڑو رونا پ دنیا دنیا باندے بلکڑو رونا پ دنیا دنیا باندے ہے واچولا سنا پما باندے تو خوشکن زما دزڑے تمی زینت د جندان اے تمی زینت د جندان اے زخو آباد یم پتا پتا باندے بلکڑو رونا پ دنیا دنیا باندے ہے اچھا والا سنا پما باندے